مرحم په زړه دا په پرهارونه دا نا بغل کری نادان خارونه په هر هر سوړ لاس ممنده پکشي به خوب کا خونی مارونه چې در سره کینی یو سو شیطانه یاران بلر کړي لخپل ځانه سود به دې نه وي بیا به ارمان کړي ارمان به یوسي تر ګورستانه دا منصبونه دا انعامونه واړه زیندۍ دي واړه دامونه پښتون مغل به سره دوستان نشي خوشحال یمه وینه دا اکرامونه دا اکرامونه دا انعامونه د چا په یاد دي هسې کامونه ببۍ د مۍ مس شم صوفیم ساقي را سره کړه ډک ډک جامونه کښلي ټول شي سره لکونه را باندې پرېوځي دا پلکونه خپل یار به یې چیرې پکښې غلط نه کړم کمې دا سترګې وي دا کولکونه که ډېر ښکارونه وو که ډېر بازونه واړه مې ولیدل نور نور رازونه چې خبردار شوم په انجام د چارې یا غږ د تورې دی یا منځونه چې د شیخۍ نمتت لرینه شیخي دې کاندي په ږیره سپینه ځواني به ولې ابته ځینه ښه مخ دې ګوري شراب دې څښینه.